منو؟ ايه منو؟ ده ثلاث سيشة دي عندي وختمتا ده سيشة اوه ده تشاتشولا عبدل ها؟ تشاتشولا؟ عبدل عبدل سيش صوتي عبدل ها؟ ايه سيشة تشاما تكرا؟ تا تاكي تشاتشولا؟ وختمتا تاكي ده سيدي غارتو غورا كنا دي غارتو غورا اوه دا خدا سے خستا گئے نا دا چر گیا چولا آو اتا چولا منو دا سیشے دے اندے دا چا چولا تا چولا آو او خیت دا گئے ماتا اوہ دا تا سے زین رڑلا آو بال سے زینہ دوتان نا اے مکا تندا مکا ده سي شي اجي يا شولا الو اوخي تما توخي دا اوخي اوه ده چا شولا وے کنا چا شولا تا تا شولا تا تا شولا تا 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 چا شولا تا ده سي شي کبوتر آ گئے دا ده تا سي نے ملا وشلا دوتان نه غونه دلته نه بره نه میلاوه شته کیبنټ نه میلاوه شته که نه کیبنټ له پاسه چولې وي اوهو نور سیشه راغلی وو سیشه الله انډی مات اکړه ښه اوهو انډی کې سیشه دی نا تا خو غوسوی دی کسی شی دی اوهو دا ماتش لا وی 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 ولی منو ماتش لا راش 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 جی تو ماجرا کچھ یوں ہے کہ ہمارے گھر میں جو ہے کبوتر نے انڈے دیے ہیں اور یہ انڈا جو ہے ایک منو نے توڑ دیے اب وہ کہتے ہیں کہ انڈے کے اندر کچھ ہے مگر تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ انڈے میں کچھ ہو